وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. بسم الله الرحمن الرحیم. درویشتم سپارہ تلاوت شو. درویشتم سپارے پہ ابتدا کے سورہ یاسین دے چغت بھوشتم پہ آخر کے شروع کی درویشتم کے ختم شی باقی کہ اللہ جل شانہ یوزے کے فرمائی قال من یحیی العظام وہی رمیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې مکه کې او کله د پیغمبري ملاو شو او خلکو ته دعوت ورکول چې الله یو دی او الله سره شریک نشته، د یو الله بندگی کوي. او دغه وخت کې په دې معاشره کې رواج او په هر کور کې بوتانو، په خانه کعبه کې بوتانو، په مطاف کې بوتانو، بت پرستی و. هغه په ذهن کې دا خبره نه کېناست. دا الله رسول به ته وی چې تاسو به الله جل شانه ته مخامخ کېږئ چې مړ شي بیا به دوباره پاسئ. هغه د مر نه پس دوباره ژوند دا نه منلو. یو کافر چې هغه د مکې په سردارانو کې هغه رالو او یو ډوکې د ښکته ځمکې نه چې نه پیدا کو، هغه ډوکې وروز شوی و ډېر، داسې په دې لاس کې کېښو په تلي کې، او بل لاس یې په د پاسه کېښو، هغه ډوکې اورې جوړو، هغه خوره شو. بیا یې داسې بوکې ورکو اول وتو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته خلک به د قبرونو نه باسي. من یحیی العظام وهي رمیم. دا ډوکې به څوک ژوندي کوي دوباره چې دا داسې وراسته شوي دي چې په بوکي باندې الوزي. هغه په عقل او حواسو باندې دا خبره کته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې قل هو الذي انشاها اول منزل قال ما يحيي العظام وهي رميم قل هو الذي انشاها اول مره. هغه ذات به دوباره پورته کوي چې په ډومبي ځل چا پیدا کړي. هغه وخت کې خدای دې مادم نه و، عنصرم نو، خدای پیدا کړی دي. نو چې یو ځل پیدا کړل نو بیا خو یې سمول آسان دي. دا خبره د هغې په ذهن کې نه راست. نن سبا مسلمان ګمراه کولو دپاره د عصري علومو تعلیمګاهانې چې څومره دي، یونیورسټي، کالج، خصوصا د اغیارو په ملک په هغې کې هغه خلک چې هغې لیبرل ازم، سیکولر ازم اختیار کړی دی، لامذهبیت، او هغې خپلو شاګردانو طالبانو ته دغه عقلي دلایل بیانوي، عقلي دلایل. حالانکه د آخرت سیز هغه په دنیا په عقل باندې او په حواسو باندې نشي قیاس کولی چې دا خوره دی، دا به څنګه ژوندی کېږي. الله جل شانه په هر څه باندې قادر دی. په دغه صورت کې وایي قل یحییها الذي انشأها اول مره وهو بكل شیء علیم. هر یو څیز نه هغه واقف دی چې ذره کوم ځای کې پرته ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، صحیح روایت ده، احادیثو په کتابونو کې، بین اسرائیلو کې یو سړی و، په پیغمبر ایمان و، خو ښه کار یې نه و کړی. زامنو ته یې پیسې ګټلې ډېرې، چې مړ کېدو نو زامن یې جمع کړل، ورته وایي چې ګوره زه ستاسو څنګه پلار یم؟ هغوی ورته وایي چې ډېر ښه پلار یې، په ځان دې هر څه تېر کړي دي، ځان دې ستړی کړی دی، خو موږ ته دې روزي ګټلې ده، موږ ته دې مال پیدا کړی دی. وی زما خبره ومنئ، وی چې او وی چې زه مړ شم نو ما اوس وځوئ او زما ایره بیا واخلی، نو څه په اوچه او څه په لونده باندې ټوله اونولئ چې خوره ور لاړه شي. ځکه که چېرې زه خدای ژوندی کم نو بیا زما خیر نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه کس د ده ذرات الله جل شانه ټول راوځي کړ، هغه یو اراده چې وشي هغه هر سره جمع شي. مخې ته ودرولو، وی دا کار دی ولې کړی؟ وی یا الله ستا د یرې مې کړی و، ستا د یرې مې کړی و، تا نه یریدم. الله جل شانه په دې ټکي باندې هغه وبخي. خدای پاک هغه ذات دی لوی، لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. هغه نه څوک تپوس نشي کولی او هغه به د هر چا نه تپوس کوي. به هر حال عرض مې دا کولو چې دنیاوي عقلي او حواسو دلایلو باندې نه، د الله جل شانو خبره به داسې مني لکه څنګه چې انبیاء کرام ځای په ځای په هر سپاره کې د انبیاء او تذکره ده، هر سپاره کې د انبیاء او تذکره ده.
دا اوس چې کوم ولسته شو هغه کې ابراهیم علیه السلام سوره صافات کې خپل بچی ته ویا بنیا انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر. بچیا زوینم په خوب کې جزتا زب کوم ستا سره ده، خوب کې ویني فرښتم ښکار نه درغلی. خدا انبیاء خوب دا وحی زما استا غنی نی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوبم وحی ډیر وحی په خوبونو کې مرغلی ده. عمره ته روان شو په خوب کې وته الله جل شانو خولو. نو د پیغمبر خوب دا وحی وی، خوب کې زوی ویني چې تعالی له نو پلا زوی وته سو یا ابتی فل ما تؤمر لارا چې څنګه تا ته خدای امر کړی داسې کوا، زه به ان شاء الله صبر کوم. زویم د ابراهیم علیه السلام بچو دا نګوري چې دا مې زوی دی یو وزر زما په سلو کالو کې چرته یو بچی پیدا شو بل زوی مې نشته دی، اوس به دا څنګه حلالو. نو د انبیاو د الله جل شانه په حکم باندې دو دونی چار داسې کلک ایمان وی چې په حواسو او په عقل باندې هغه نګوري چې دا څنګه دی. بیا الله جل شانه څنګه سکی چې څنګه شاړه راکاږي قرآن پاک ټوله تفصیلی واقعه ذکر ده. وفدیناه بذبح عظیم، قربانی د جنت نه رااله ګډ رالو او باغې باندې ابراهیم علیه السلام شاړه راخله. خو اوس که چاته په خوب کې دا رالل جزوی حلال کړو نه دا بنه کوي ځکه چې پیغمبر نه ستا خوب په درې قسمه دی. یو رښتینه صادقه خوب دی، یو شیطانی خوب دی، یو خیالات او تصورات. اردو کې متل دی وی بلی اپنے خواب میں چیچڑے دیکھتی ہے. پیشو په خپل خوب کې دغه د چیچړی میچړی ویني. نو چې کله سړی څه کوي ری به درځي کنه خوب ماغسی ویني هغه عمل کول نه دی پکار. بعض خوب شیطانی وی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغلی چې یا رسول الله ما خوب ولید چې ما سر زما په تلی کې پروت ویني تساسي. پیغمبر علیه السلام وته فرمایي شیطانی خوب دی. شیطان کله کله مسلمان سړی یری او یو رویا صادقه وی. خو رویا صادقه بنن سبا تخپل شریعت محمدی کې ګور نو الوب بیا غسی عمل کی. کچره د شریعت خلاف نو پاغه باندې وقت عمل نه کی.